فرمای وېد شيږي کې نه سمه دا شون د خوځولې انسان چې ذکر کوي طبعا شون د خوځي وې مال یو لري ابا امامه ما ورته لبیک یا رسول الله ورته یو ذکر تعالی نه کوي څنګه وې چې یو کر دی وې چې اوس دولس بجې به تورې مثال وي سبا دولس بجې نه پوره شپه ورځ چې یو سړی ذکر نه ناستی په هغې کې به دومره اجر نه وي لکه په دې کې چې اجر دی صرف څوارلس کلمې هغه دشي ټوپونه د خوشحالۍ نه نسي زړه کې ورته ټوپونه راغله چې زه خدای پسې ګرځم دا ولې سبحان الله بارک راغلي او د الحمدلله په باره کې راغلي خو چې انسان ځان له ولېږي او بار بار یې ووایي بد دغې نه بیا تقرر نه شي هدې دا مطلب اوس یوه بجه باندې ما وویني کوونه اوس یوه بجه زه په ذکر به کېناستم سبا یوې بجې پورې مانه څلېرش ګنټې دولس ګنټې شپه دولس ګنټې ورځ په دې کې بل یو عمل مه کوه ذکر کوه خو چې زه تا رقم ذکر کوم وې دې کې دومره اجر دی چې هم د هغې نه افضل دی هم د هغې نه زیات دی هم یې ثواب زیات دی هغه ورته وي یا رسول الله دا څه شی دی بیغه دا دی وکړه سبحان الله باره کې په دې شي وایي سبحان الله عدد ما خلق سبحان الله ملء ما خلق سبحان الله عدد ما في السماوات والارض سبحان الله عدد ما احصى كتابه سبحان الله ملء ما احصى كتابه سبحان الله عدد كل شيء سبحان الله ملء كل شيء داو سبحان الله بارك وكرد شوايا الحمد لله عدد ما خلق الحمد لله ملء ما خلق الحمد لله عدد ما في السماوات والارض الحمد لله عدد ما احصى كتابه الحمد لله ملء ما احصى كتابه الحمد كتابه الحمد لله عدد كل شيء الحمد لله ملء كل شيء دا بن شلك لهم لكو ودا تاويلي وكرت سبحان الله وكرت الحمد لله دمر اجر دي لك سلوريس گل چي سڑے خالص ذکر ہوتی ہے تو شریعت برابر ہے تو توحید دا عقیدہ برابر ہے دے غین دا زیتم دے افضلم دے او ثواب زیت سبحان الله عدد ما خلق سبحان الله ملء ما خلق سبحان الله عدد ما في السماوات والارض سبحان الله عدد ما احصى كتابه سبحان الله ملء ما احصى كتابه سبحان الله عدد كل شيء سبحان الله ملء كل شيء الحمد لله عدد ما خلق الحمد لله ملء ما خلق الحمد لله عدد ما في السماوات والارض الحمد لله عدد ما احصى كتابه الحمد لله ملء ما احصى كتابه الحمد لله عدد كل شيء الحمد لله ملء كل شيء محمد رسول الله فرمای چې سړی سلیری څنګه تیږي کرو کی او تا قصوال کلمات د خپل طرف باندې ویلې دا غي ټول نه افضل دی به احترام دی زمونږ تاجد پاتې کیږي د ورځ یو یا لکه ټول شپه چې تا تاجد وکړه الحمد لله الله رب العزت دې صحابه کرامو ته به دری مو تاسو سره نصیب کی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد والی او صحابه